السلام علیکم ملګرو، یو ځلی بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته لایف کوریج کوو د خپل کوټلی کلان کلی نه، د یو کے ماډل سکول کوټلی کلان چات نه. او د خیر اثر دی دې ځینه د کلی ویو د تشیو گیر چوپیرا غرونه خوسته نظاری او موسم یو ځلی بیا چې کوم دی ډېر خوسته موسم دی، یخ او وریځې دي، ښه زبردست موسم دی. سلامونه ملګری کوي خو لغونه کې ویو دته شیو بیا به دته د خیر اثره جواب دیر کوو. او بس نن چې کوم دی نو آی تینک دریام تاریخ ته جوړې، بالکل جی دریام تاریخ ته لسمه میاشت 2019 کال لگا تو 3 اکتوبر 2019 او ترسډے جمعرات ریز ده. ټولو ته سلامونه، لکه کریم خان، شاهد حسین سلام کوي، لاجبر حسین حاجی صاحب، ریز ورگل انکل، علی زمان دا از واچنگ فرام ناروے نا، خالق خان، نور بہادر، شاہد حسین دا ملگری ناستی لائف کوریج گوری، فہد علی، خالق خان سلام کئی ڈیرو ملگر نومے پکی نشو کی جی سکرین بونے یعنی دی رغلی خو بارال دیکھ لی نظارے دا تشیو بس گورے مجھ سرا ایمو یا پا نیٹ ورک بانے پا زمان کلے کوٹلی کلان فیس بک پیج و یوٹیوب چینل بانے ازیرا وقت کلی کی خیر خیریت پہ اللہ دی مخکم خیر پیش کی شفیق خان، الماجد خان ٹولو تا سلامونا. و بس دغا مخامخ علاقہ ویلیج شاکوٹ شاکوٹ بالا او دپلا چکون دے بیدا کولی غار کنڈاو بیاور سرا ویلیج بختے اور سرا ویلیج کوٹلی خورد مخامخ ایمو یا دی کوٹلی کلان محلہ نمارخل دا بودی لیدل چی صاحب زادہ خان، لاجبر حسین حاجی صاحب سلامون اٹولو تا، ایڈز اسرار، میر عجب، لاجبر حسین حاجی صاحب، نواب خان، علی زمان دا سلامون اٹول کلی تا کئی وعلیکم السلام. او شفیق خان، خلیق خان، فہد علی، او دا غلی شیخ گوڑے لوڑو مجیدو چیتا سپیشل لوڑو او کلی تا رو رسیدو دا غلی لان دے اڈا دا ایمو یا کوٹلی گلان اور لوگوں کے بعد دے زینا شروع شو نو بے با پسے لکا مخ کے ویڈیو چلو دا غا مخا مخ نرے سار نری سار سرا جی کم دے دپلا دا ایمو یا محل نمور خیل بودی کورونا نواب خان، عمر عمر سلام کئی، جمال شاہ، ظفر حسین اور بابا جی، المجد خان، المجد خان، شاہ خان دا ٹول ملگری جوائن دی او دا فلائنگ کوچ لوڑو پکی سوارلے اوڑی نن دی جمعرات ریز دا او نن چی کم دے نو سوارلے با دیرہ پا دیوی چی نن بس لیبر چی کم دے چی چوٹی شی نو دا جمعی ریز چی کم دے دا کورونو تا فیملے و تا اوڑی نو پا نن ریز بانی بیا چی لگا دی ماش پیشین دی ایوا بجا ٹیم که دے چوٹی ہو کی بیا کورونو تا سی. ہا حیات خٹک سلام کئی، سلامون حیات خٹک رور تا دا غا بودی دا گوری جی اوچت نہ چی گورے نو یا مزہ کئی دپلا دا جامع مسجد کو سرا ڈا کوٹلی کلان اشرف حسین از واچنگ مخامخ حاجی صاحب دے خودی و باد کورم دی دل چی دے دینا دا نور کورونم دی دا مخامخ کور چی کم دے دا لان دے دا دے خالد ما دے کور دے اور سرا اپلا چی کم دے نویمو یا ایلیز برے کی خالق دی یا غی کورونا دی نیک نامو سند دی حکمت گل زمان خان اغی سلامونا کئی، ویس خان سلام کئی، وعلیکم سلام، اشرف حسین، حمزہ خٹک، حیات خٹک، عمران خان، عمر عمر، شاہ خان پٹولو سلام، لو یو زما کلے کوٹلی کلان، شاہ خان رور جی کم دے سلام کئی ٹولو ملگرو تا، نواب خان سلام کئی ٹولو تا، جمال شاہ سلام کئی، ندیم خان ماشاءاللہ ڈیر خم موسم دے نواب خان ای بالکل جی، جمشید رحمان دو ہفتہ بوئی دغه سے، جان خان، شاہ خان رور تپوس کئی، شبیر بھائی دی گیس کنیکشن کم زے تا ورسیدو یرا زے پا زے لگیا دی خو دے کی سٹل لگا دا دے چی دین دو لان دی چی کم دغه روٹ کے دو پائپ لائن تیرو آخو کور شو روٹ لکا
جوړ شولو پایپ لائن پکې پټ شو زی په زیدې پوینټونه پرې شری اوس هم چې کوم دا یو دا ریډ موټر وینې مخامخ د غیسره دا یو کاډه غونې کې وینې یو پوینټ دغه ځای کې پرې شل نو ان شاء الله دای کې چار سکر وای کوي نو بیا به دغه ځای به لکه کور کوي پټۍ وي وای دې نه لوا چې کوم نه نو په لګیا دي ځای په ځای باندې کنستنې کوي او لکه ستر کلی دی که نه دې پلی مویه کوټلی ګلان شو بیا سلی خانه شو ستر آبادی ده او بیا داسې محلی دي داسې چولی دي کوسی دي پکې مثال چې هغې کې بیا دا ډیګنګ کودهی کونه دا لږه مشکله وي نو په هغې باندې لږ ټیم ولګي تقریبا زه هم چې ګنې د ډیګنګ د کودهی کار تقریبا 70% کمپلیټ دی او د 20-30% دا بس بعضې علاقې پاتې دي نو په هغې کې دی لګیا دي خو هوپفلی چې انشاءالله ډېر ضر به دا کور شي او بیا به د خیر سره د ګیس چې کوم نعمت دی هغه به موږ د علاقه ده چې کوم دی نو د خیر سره سونه دا به شروع شي ریحان خان اشرف حسین یې چې ګوډ ویډیو آف مای هاوس سلام ٹو یو یو برادر ہاں اشرف حسین جوڑے اخبل کور پکی اوری دو نو مشتے پکی سلام ہم پیش کو کامنٹ ہم پکی اوکا مایون خان پیڈی خان محمد یونس جان خان احمد حسین شہزاد خان رور سلام کہی دا ٹول سلامونه کہی او دیکھ بیا پاسبل نوی لگا ڈیر نومی روسی دینی جمشید اقبال سید ولی شاہ صاحب مویا منیجر صاحب لائٹ بینک آ گئے تھا اسپیشل دوا سلام عام دو دے ویڈیو گوری او پدی لوگا کہ آ گئے اخبل ڈیر سروس کڑے دے نو خوشحال اسے منیجر صاحب زمنگ طرف نہ چی کم نو دعا گانے اور سلامون قبول کے جمشید اقبال حمید خٹک اس بو لگا ڈیر مویا دپلا دا دپلا لگا کورو ندی نو کلوز لگا کیمرہ زکن شتو ولے جی یرا مویا پوچھتا بوندی نو بیا پکی لگا مویا دا نہ گوڑو جیرا ویلے چی فیملیز بھی پا کورو نو گینو بیا مناسب ندا عبدالجلیل جوائن شو لگا جلیل سنگ چال لے ساتھ کی ولی کی چی بائے بائے برمنگم و ویلکم پاکستان او پاتا دینه لگی پکوٹا کے نوس پکوٹا کے نوس جوڑے تو آغا جوڑا کڑی دا رن وے دی جوڑا کڑی دا لینڈنگ ہم پکے کئی پکوٹا کے ہو لکا ٹیک آف ہم کئی عجیبا ہونے کے سسٹم دے دا جلیلا ٹول خالق کنفیوز کے جے پوسٹو کی جائے جے بائے بائے برمنگم کنا نو غالباً چے تو پکوٹا کے رن وے دا وہ ایئرپورٹ تے دا آغی زینہ بس لینڈنگ ہم کئی ہو ٹیک آف ہم کئی سیدبر گل حمید خٹک سلام کئی ریحان خان ٹولو تا زائد اقبال از واچنگ ٹولو تا سلامونا زائد تا بس کری وطن کے خاص زبردست موسم دے خوستا او پارونم پکے باران شو او کرنل ما پکے جوائنٹ شو کرنل ما تا مو یاد اپڈیٹ ویر کو جے مما بس دا کلے وطن دے ویڈیو گورا او بس پ فری ٹکٹ کے کلے وطن گورا سلامونا قبول کما ما ٹولو تا جاوید تا ٹولو تا سلامونا ہا دې ځنه ډېره زبردسته نظاره ده بس مخامخ بالکل چراټ لغوندې کې به دې پلم درته وی وشي نو بیا به د خیر سره اجازه ته خلو کرنل ما سلام کوي سپیشل دوا سلام کرنل ما ته او بس ماما یې خپل اسکول په چات باندې ویلوړي و تاسو ته ګیر چاپېره کلی وطن او د موسم اولې سره درته اپډیټ دا دیر کوو چې ګوره جی بیا وریځې دي او زید اقبال زید اقبال ای جی سلام ارور خای سعیدی ہوئے نو بس گورا جی گوری محمد زیب از واچنگ تپریدا گنا بس سب نے اما محمد زیب تب دا صرف سلام بو پیش کم نور بورتا سنے اما ہا او بس دا گورا کلے وطن جلیل ای جی گوڈ گوڈ ٹو گوڈ مین ڈیر خا زا شاید انگریزی خود لجا ڈیر از دا کڑی جلیلا حسین خان محمد زیب اسپیشل دوا سلام کرنل ما پکی جی تھینک یو او بس مما دی پلڈر نسو آپ لکورو نہ دی گنا طارق محمد آئے تھا سلام گورا جی سلام لو ڈیر سو یا نیا مکان لائیو لی ودا خبر نہ کہے گنا گورا بس ودرا شاہ خان رور پکی سو دی کو غالباً چی جلیل تے کومنٹ ہو دی کو نہ دا برمنگم یوا کیشن کیری دا ہومی پاکستان آگے تا جی سی نو یای جی کمنگ بول نا کنا ای دا غا فیس بک چیو گوری کنا اوس کا دو ویڈیو باندھا شوانو گورا بیا با سٹیٹس بھی خیجا ہو رہی چی بائی بائی برمنگم گوئنگ ٹو پاکستان میکائل محمد از واچنگ آگے تا سپیشل دا سلام دادا دا جاپان کے دا نور الامین امتیاز محمد از واچنگ آگے تا سلامونا ٹولو تا سلامونا
محمد زیب ته سپیشل دوا سلام بیا به پکې یاد کوم نو مار ته مخې مخې ته کی نو بس دغه شورت غونډه کې کلیپ مو د ریکارډ کو یې کری موسم هم د ته پکې وې چې یاره دغه سی موسم ده پرون پکې باران شو اقبال حسین از واچینګ او بالکل جی دغه مخامخ علاقه ده محل نه مورخیل نه شو ته اپل جی کوم ده امیر جان خیل او بیا اپل مخامخ خلیل پټی علاقه لیدل شي چند سو کورونه اور سرا جی کوم ده پوسټ چراټ وا په کې شروع شو دغه ده د لاندې اډاب هم د ته وشي دغه ګوړه په کې روان ده دغه مخه ته موشوم منډي وای ګور ورته روټ کې منډي وای محمد ارون از واچینګ سلامونه ارون تم محمد زیب ای جی مننه کینگ اف کوټلی کلان آی گیو یو 5 سٹار ایوارډ ډیر مننه وروره چې مو یې عزت ای مو یې ریسپیکټ وکړو داسې ښه کومنټ دې موږ ته وکړو نو مو به دا وایو چې بس الله دې تو عزت وکړي چې مو یې ریسپیکټ وکړو ښه کومنټ دې وکړو عبدالجلیل تھینکس برو نایس ویډیو ها لکه جلیل خپلې لیکي قبل څوکې د تلیکي دا کومنټ انګریزي گاپ لګو ګورا شیر امین بس رورا علاؤدین رور سلام کوي ټولو ته ډیر ډیر دوا سلامونه خالد حسین ته ټولو ته چې چا د ویډیو وکړه او بس خپل هم ګوره ویډیو نور ملګرو سره هم شیر کړي انشاءالله اوس به اجازات وغوړو د خیر سره بد نوي کلیپ سره بیا زیری یو تر هغې پورې الله حافظ او الله پامان.